دی بابو مناسبت دی کتاب سره نمبر یک. دویم سا دویم غرض دی امام بخاری دی انعقاد دی ترجمه داد بڑی رضا غرض دی امام بخاری دی انعقاد دی ترجمه طلباب نه او دویم سا مناسبت دی کتاب سره او دا باقی دوان حکم دی مخ کباب سره مناسبت علا او شرح ترجمه طلباب تمام پکی بیان سلور شو کنه اوس وقت کې لاړ شه باب امور الایمان نو مناسبت د کتاب الایمان سره په واضح حل امور الایمان بالکل اوضح من الشمس امور الایمان مخکې سره څه مناسبت دی مخکې امور د ایمان ذکر کول پنځه امور یې ذکر کړل دلته امور د ایمان ذکر کوي او مخکې سره یو بل مناسبت هم دی غدا چې مخکې یو اعتراض د مخکې بنی الاسلام علی خمسین ناشیر دغه اعتراض جواب دی دی مخکې سره مناسبت او غرض د امام بخاری رحمت الله علیه سره غرض معلوم کا دا ډېر ضروري دی په پرچه کې ستا دا سوال راځي تا ته به شرح ترجمه طلباب واکتب غرض الامام من الترجمه دا به خامخا تاسو ته په پرچه کې به راځي او غرض څه شی دی غرض یې ډېر دی ها یو غرض دا چې د مخکې حدیث نه یو وهم ناشي و د هغې ازاله کوي کومې وی مخکې دا اغراض په دې پنځو شپږو بابونو کې چلېږي بلکې ډېرو کې چلېږي د مخکې حدیث نه یو وهم ناشي و د هغې ازاله کوي او وهم څه دی او وهم دا چې تا خمسینو وې خمسین نه معلومیږي دا چې اسلام منحصر په پنځو کې دی نو امام بخاری دا هغې وهم ازاله کوي چې اسلام منحصر په پنځو کې نه دی هغه اشهر اهم اجناس عالیه ذکر شوي دي نور امور هم شته هلکه دا یاد کړه دا په ډېرو کې راځي اوس ډېرو کې راځي دلته یاد کا د مخکې حدیث د کوم وهم ناشي وایا چې اسلام منحصر دی په چا کې په خمساو کې نو امام دلته رد کوي په امام بخاری د هغې وهم جواب کوي رد موایا د هغه وهم چې ناشي و د انحصار د خمساو نه د هغې امام بخاری ازاله کوي د هغه وهم ادا چې حصر په خمساو کې نشته امور الایمان ډېر دي ښه نو هلته یې ولې پنځه ذکر کول علما وي که نه یا اهم دي شبا یا څه دي اشهر دي یا څه اجناس عالیه دي او یا په یو خاص کیفیت د خصائص سره دی امت نه دی نو امام بخاری باب امور الایمان چې حصر په خمسو کې نشته چې کوم وهم ناشي وغې ختم کدر تا امور ډېر دی یو غرض دویم غرض یې څه دی دویم غرض یې رد په مرجع او کوي ور یاد وساته امام بخاری چې چا پسې شو کنه چې تر سو یې تر کوره پورې زغلولی نی او ترسو یې خپله مسله ورباندې ښه پیتي کړې نه پرېږه دي نه او په مختلفو عوالینو بیا دې ردونه کوي او مرجعه خو تاسو ته مونږ ډېره خرابه طوایفه ده د معتزله او خوارجو نه هم ډېره خطرناکه طوایفه ده نو پرېږه دي نه اوسه نو یو رد کوي په چا باندې په مرجعه او دا دویم شو چې تاسو وایه چې اعمالو له دخل نشته بېخ وزه ډېر اعمال دي چې هغې باندې اطلاق د ایمان شوی دی شعب د ایمان دی څنګه دخل نشتا دریم څه دی دریم عد کوي د امورو د ایمان څه کوي عد او شمیر څلورم څه ترغیب د دې امورو ورکوي چې په دې عمل وکړه نو څو غرضه شو مولانا صاحب څلور کم کم شه بسې کم وهم چې ناشي و د خمسو نه د هغې وهم ازاله کوي پیښو پیښوې که نه دویم غرض یې څه دی رد کوي په مرجع او چې نور امور شته ګورې عملو له دخل ځه مو چې طاعت فایده نه ورکوي دریم مې څه وویې ترغیب ته دې امور ورکوي څه وایي چې عمل پرې وکړه او څلورم څه وایي عد کوي د امورو د ایمان امور د ایمان متعلقات د ایمان شعب د ایمان خصایل د ایمان ټول ویلې شي څو نومونه ورته کېښودل الا امور د ایمان دویم مې څه وویې لږ یاد کیا کر یار امور د ایمان دویم مې څه وکړې شعب د ایمان دریم خصائل د ایمان متعلقات د ایمان یو شی دی امور د ایمان شعب د ایمان الا خصائل د ایمان متعلقات دی په دې کې خلکو کتابونه لیکلي
غر غر كتابنا شعب الإيمان أو خصائص الإيمان أو أمور الإيمان بهقي وغيره فكذلنا مستقل كتابنا لكليدي نذا سلور غرض شو وترى ذا شرحية ترجمة البابنا باب أمور الإيمان باب دي فبيان دا متعلقات دا إيمان كي باب دي أمور الإيمان باب دي فبيان دا خصائل دا إيمان كي باب أمور الإيمان باب دي فبيان دا چاكي دي ويا غبلو دا دا شعب دا إيمان كي وقول الله عز وجل دا قول الله عز وجل سر پار روڑي دا دي دوهم جوز دا ترجمة الباب دا مثال د امور د ذکر د امور د ایمان کوي وایا څه کوي لکه ذکر د امور د ایمان کوي په دې دوو آیتونو کې امور د ایمان ډېر شی دي څه دی لکه ډېر شی اوس کوم دي هغه ډېر شیانه وایا اوس لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ورسوله وآية وكسر عليك التالي ذي قرآن هو آياته ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر بس ولكن البر من آمن بالله والبسيزة واليوم الآخر آمن بالله بسري واليوم الآخر واليوم الآخر دوها والملائكة والملائكة تدري والكتاب والكتاب سلور والنبيين والنبيين في ذو وآت المال على حبه داش بقمشو ذوي القربى ذوي القربى لورك داش بقمشو واليتامى أو مال يتامون ورقول أومشو والمساكين مال مساكين ورقول أتمشو وابن السبيل مال مسافر لورقول سشو نهمشو دا والسائلين والسائلين سؤال قروا لورقول لسمشو شابا وفر رقام ريانا دادا واليو لسمشو وقام الصلاة وقام الصلاة دول سمشو واتو الزكاة داد ديار لسمشو واتو الزكاة والموفون بعدهم سور لسمشو إذا عاهدوا شابا والصابرين في البأساء والضراء وداشوها وحين الجهاد كس استقامتها أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون هذا تقريبا هو اللي ستلس أمور دا إيمان بديك ذكر دير شيء شو كنا هو اللي ستلس أمور دا إيمان دي ورفسيدة دوهم لا قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون ويو أمر صلاة بالخشوع وشوها والذين هم عن اللغو معرضون دريشوها والذين هم للزكاة فاعلون سلور شوها والذين هم لفروجهم حافظون في الزشوها إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم بينهم غير ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون داشبك شوها والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون دوداشون أدشوها والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ديك شو خبره ندي دوالو آياتونو كي بلا أمور دا إيمان ذكر شو قام شميرو يا دا خودي شو اسكنا نيا ديك نو قران شريف روالا خير دي غيكي بيو قرا نو سوي ليس البر أن تولو كي غرض دا دي جو دي ساني نسو شو شابسي غرض سشو دا امور دا ایمان ذکر کئی مثالون ذکر کئی خلاص شواب اسرا شرح ترجمت الباب تو لیس البر ان تولو وجوهکم تلتوی قبلی تمخ کول مشرق تو مغرب تمخ کول نیکی ندا سکھا نیکی ندا اللہ جب حکم کردے اللہ جب حکم کردے فولی وجهک شطر المسجد الحرام نو مسجد حرام زمون مغرب تری نو منتا حکم دا مغرب شو مسجد حرام نه چې کوم پورې غاړه خلق دي هغوی چې ورته مخ کوي کوم خوا مخ کوي مشرق ته نو هغوی ته حکم دی خو چې کوم مامور بهې شو هغه څنګه نیکې نه ده مشرق ته مخ کول خو لکه دا میز دی دا میز دا بیت الله دی موږ هلته اوسېږو چې موږ هلته اوسېږو نو موږ بیت الله ته مخ کوو مغرب ته مخ کوو او چې څوک هغه طرف ته اوسېږي د بیت الله نه هغوی چې مخ کوي کوم خوا به کوي مشرق نتوجه مشرق او مغرب ته مخ کول نیکی نه ده دی مشرق او مغرب ته مخ کول به امر الله دی امر الله څنګه نیکی نه ده و اینما تولو فسم وجه الله څنګه نیکی نه ده نو مونږه جواب کو
يو سورة البرد يو حقيقة البرد سميوي يو سورة البرد يو نو دا سورة دا برد الله حكمك حقيقة برن دي حقيقة بر إطاعة الله والرسول دي دا حقيقة برن دي سورة البرد حقيقة زكنا دي چه وقت الله ويدي بيت الله تمامحك وچا تمامحك و بيت المقدس تا ياتك دا حقيقة برن دي فنفلو کی جستا کم قامخی پا سفر کی منذکے گی نوافل پا سفر کم قادمخی منذکے گی ٹھیک سو خبر وحیسو ما کندو فولو وجوہکم شطرہ او بلدے کی سبا اللہ المشرق والمغرب فا اینما تولو فسما وجہ اللہ ندا سورت البردی ندا حقیقت برو منسوخ کی دوالے نکی خو منسوخ کی گی نا او دا سورت البردی ولے بیا پا سفر کے پا نوافلو کے والے ساقی دیے گی حقیقت برکم یہود شابہ سے اتوعد دا اللہ کاماتی بیت اللہ تکا وکم کوئی دیتا مکو بیت المقدس تکا وکم گور حقیقت اغیتا دی دا خو اللہ عمر کردے نو لے سل بر رنم سمانا میں واقعی شابہ سے حقیقت بر سمیوی حقیقت بر دانے دی چی مشرق مغرب تا مخ کے ولی دا خو اللہ خو خدا اللہ دربانی مخ کے ولیکن البر من آمنا ودی بندی سوال کیے گی ولكن البر چه اسم ده لكن نصر في وصف شو او من آمن ذات شو لكن اسم او خبر ده دوال مبتدا و خبر وی اصل کی او بر خو وصف شو نو ده که دو تقدیر دی ولكن البر بر من آمن بالله ولكن البر بر من آمن بالله نو اسم ده لكن بر شو خبر بر شو او ولكن صاحب البر من آمن بالله شبزه مضاف الت مقدر کا یاد من نمخ مقدر کا لیکن البر بر من آمنا او یاد بر نمخ کی تقدیر راولا ولیکن صاحب البر صاحب دبر سوکتے مضاف ناغ صاحب منصوبو او البر مضاف لے مجرورو صاحب البر نو مضاف حضب شنو مضاف لے داغ فضی او درے دا داغ اعراب میں ولا ورک صاحب دبر اغسوک دی آمنا باللہ اذا اللہ اطاعت کی ورا حقیقت بر اغنر حقیقت بر کمی او شوشابه سے من آمن باللہ چه فاللہ ایمان دے و دا اللہ اطاعت کی دا اللہ حکم منی الى قولی المتقون او قد افلح المؤمنون تدی دو آیتو ولی ذکر شو ما وجدت ذکر کللا نو امام بخاری رحمت اللہ رہ دا سے دو آیتو نرول پا قرآن شریف کے چه فلا امور دا ایمان دی پا کے نو رد پا مرج اوراغے جتا سوائے توعات فیدن رسیدہ دے اللہ پا قرآن شریک پا دے توعات متقی اطلاق کردے دے دا خاشع اطلاق پہ کردے دے دا جنت دا وراست حکمے پہ لگولے دے جتا خلق با جنت دے خلاص اجو خبرہ نو دا جو دے ثانی و دا اول میں اس کی مناسبت ہم پا کرا گئے زوس اور پسیش او شرح ترجمت الباب میں در تذکر کرلا زوس نو عبداللہ ابن محمد عبداللہ ابن محمد ابن جعفر مسندی و طویل کی گی او جعفی جعفا غیت منصوب دے قال حدثنا ابو عامر العقدی رد نم عبد الملک ابن عمر دے دنو میں دے عبد الملک ابن عمر دام دے دا مشہور استاذ دے و مشہور شیخ دے او دا بسری راوی دے قال حدثنا سلیمان ابن بلال دے طول سعاہ و ستو راوی دے سلیمان ابن بلال قرشی مدنی ما شاء اللہ قرشی و تزکا وچے نصبان دا قرشو دے مدنی و تولی وچے خیر کی مدینہ کی جن تیر کردے دے وفات شوے دے عن عبداللہ ابن دینار داد عبداللہ ابن عمر معتق مولا دے او دا اجلو محدثین رے طول سحاہ راوی دے عبداللہ ابن دینار مولا دے اے سنکے نافع دا مولا دے او دیر لوے محدث و مفسر و فقیح دے دانگی عبداللہ ابن دینار دیر لوے محدث دے دا مولا دے معتق دے زمخ کے دوا نو قرشی ان زکوی چی ابن عمر قرشی دے نو نسبت اغتا کیے گی بیاور پسیدہ سوک دے عن ابی صالح نبو صالح دے ابل اس پر درمیدی کیوی زکوانی نمو اللہ سوک زین نمو زکوان زیات او سمان ورتوی دا ترمیدی دویم حدیث واقعی کی ذکر شوی دے ابو صالح سوک دے لکا زکوانی نم دے وای کر رہا زکوانی نم دے او سقہ راوی دے او دا ٹولو سحاح راوی دے او سمان مرتوی قلو کاروبار بے کو زیات مرتوی زیتونو تیلو کاروبار کو ماوی کانا یجلوب زیت الی الکوفت سمیوی یجلوب زیت الی الکوفت عن ابی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ وانم حالات تیر شبیلی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال
رسول الله مبارک فرمائی الایمان و بضع و ستون شعبتان و دلتا لوی تعارض دے دلتا وی بضعون بضع ستوی دا درون لسو پوری سدا پاسا منوائیو درون لسو پوری سوائیو سدا پاسا ستون شپیتو توی او شعبه ستوی لکی گی خسلت تا اوہو ستوی متعلق خسلت شعبه امر طولو توی لکی وقتی تیر شعبه تو ایمان دیتا شعبه بعد خلقوی شعبه خطا دیکن شعبه خطا دے لکا سشی دے لکا شعبه فزمی دشین سرا تو بضع و ستون شعبه تن سدا پاسا شپیت شعبی دی ایمان ایمان سدا پاسا شپیت شعبی دی اے مولانا دلتا اس تعارض راگی دلتا بضع و ستون شعبه تن بل دیکی وی ستون و ستون شعبه خیر دیکھو تعارض نشتا لکا بیدعا دریونا نهو پوری بی بیدعا سدوی لکا دریونا نهو پوری نو بیدعا و ستون او ستون و ستون کسا خبر نشتا ستا بعد بیدعا اطلاق کیا گی لیکن بل ذاک رازی بیدعا و سبعون شعبتان بیدعا و ستون انت بیدعا او بل ذاک سبع و سبعون دے از بسکم دلتا بضع و ستون دیو فی روایت سبع و ستون و ستون اگا تعارض ختم شو لیکن بل ذاکر هذی بضع و سبعون بضع و سبعون او بل ذاکر هذی سبع و سبعون ولانا یو جواب دلتا وارو دا بر دیر ذاکر هذی زبرا تکوری قیدی ذکر کم ارده بدی پکاری گی دوتاو تا قیدی ذکر کم جرده پکاری گی نو عدد دا حسر دا پارنی دی مخکم مصوی عدد دا حسر دا پارا دا چی رسول اللہ مبارک تا کم وقتی کم امور مستحضر دی دا غی بیان دی یو وقتی پیغمبر مبارک تو دی امور دا ایمان طرف تا توجہ ورکلا نو پا ذہن کے سورا علل سرپاس شپیتا بل وقتی توجہ ورکلا سرپاس او یار علل غی بیان دی مانا سور تا پوس کی دوری حدیث سمر طالبان دی یو وقتی دا ما ذہن کی را دی چی مانا طالبان پا دور حدیث کی زر دی نو زیم زر دی بل وقتی میں ذہن کی را لیل چی لکا تا طالبان خوبا تسوی جائے ما تسوی جائے بل جائے کتا پوسو کہ طالبان سمر جم ضرورن زیاد تھی استعارض کم چی میں ذہن تا کم وقت کی راغ لیل کم عدد نو اغم بیان کیا نو دیکی حسر نی فا عدد کی یا ساتا بیان دا عدد مولانا دا حسر دا پارا نی مجھے کم رسول اللہ مبارک تا ذہن کی راغ لیل نو دا غی بیان مانا یو وقتی جاتا پوسو کہ یہ مدرسے کے سونا استادان دی ما سوچو کہ ذہن کی میرا وستل جسو دی یو دو آدھرے سور رست بل وقت کی رات جاتا پہ اس عمر دی کہ اگر کہ میں ذہن کی راگ ہو میں شمیرل نو ما تشپاڑ اس کار کہ میں شپاڑ اس دی ایو تارو اگر وقت کی میں جدا علم ہو دی وقت کی میں جدا علم دی خبر خلاص او یا بل جواب ہو کما دا فرائض خبرو رو فرس کے دل دا واجبات خبرو رو معلومی دل دا مستحبات خبرو رو معلومی دل نو یو وقت رسول اللہ مبارک تا چی اللہ پاک کم شعب خولی و اسونو سر پاس شپیتا بیا ورطا یو سو نورم زیاد کلل بیا سکلل یو وقت زکاة نو بیا زکاة پکی راغی یو وقت حج نو بیا پکی سر آغی حج راغی یو وقت صدق فطر نو صدق فطر پکی راغی نو یو وقت رسول اللہ مبارک تا چی کم شعب دا ایمانو سر پاس شپیتو بیا ورطا اللہ نور زیاد کل سر پاس او یاشو سمے ہوئے لکا تو جواب شکر دریم لمراش دریم دا چھے باز شعب یو بل سر نزدیدی سدی لکا نزدیدی نو یو نو کم حساب شو او باز آغا جدا جدا حساب کری دی مثال در کم و آت المال علا حبی حشابا زبیل قربا علا والمساکین و ابن السبیل نو چا دا ٹول یو حساب کری چھے مال ور کول دی او چا ہر یو جدا جدا حساب کری دی نو زیاد شو چا یو حساب کړی دی ټول او چا جدا جدا نو زیاد شو نو تعارض ختم سو جواب او شو دلته یاد کا دا بهر دے پرازی دا بهر دے راضی عدد د حسر د پارا نه دی بلکې سو الا یو وخت د پیغمبر مبارزه هلته یو عدد معدود مستحضر دی تعبیر دی او بل وخت بل معدود مستحضر دی تعبیر دی او پویږي دیم جواب سو کا سمه عدد حسر دا پارا ندی چی رسول اللہ مبارک تا کم وقت کم مستحضر دیغی نتعبیر کبی دوی میں سووے
زیادی گرورو مخی کمو بیا وطا زیاد شو درین میں سووے شبسے کہ فرائض بعد یو بل سرسدی نزدی دینو چاہ یو حساب کردی یو وقی رسول اللہ مبارک یو حساب کردی بل وقی رسول اللہ مبارک ہر یو جود آشمار لے دے الیمان و بزیون و ستون شعباتان شعبہ گورے زیادی شی طویلے کے گے سانگا دا شعبہ ورطا ہوئے گورے مقصد خو شعبہ گورے سانگا دا اونی نینو میں وبس کی بھی والحیاء و شعبت من الیمان جلتا کہ اس وعدو کوا یہ حیاء والے مستقل ذکر کا یہ تا تخصیص بعد التعمیم وئی سمے ہوئے تخصیص بعد التعمیم دا والے تخصیص بعد التعمیم کو وایا ولیو کا دے حیاء دا دے ٹولو دارو مدر پا حیاء دے تخصیص بعد التعمیم ولیو کا شابہ سے دارو مدر دا دے ٹولو شعب پچا دے پا حیاء دے ذکر اس تو براشی اذا لم تستحی فاصنع ما شئتا اذا لم تستحی چی حیاء در کینی نو فاصنع ما شئتا اللہ ستا خالق دے اتا دے حیاء نکے صدق و خیقا وا مور پلار نہ حیا نہ کہ نو بیا بیا دبی کے استاد نہ حیا نہ کہ بیا دبی وکے دا مجلس تا حدیثو دا رسول اللہ مبارک دا مجلس نہ حیا نہ کہ نو دی مجلس کے بندہ نہ بیا دبی گناہ ہونا بکے گی نو دار مدار دا ٹولو شراب پچا دی وایا و حیا نو دکے حیا ذکر کلا مستقلا والحیا و شعبت دی کی بتنوین کے تعظیم دا پارا و اخلما والحیاء شعبة عظيمة سموي شعبة عظيمة من الإيمان دارو مدر طول پا حیاء خا اس برا شو حیاء پا لغت کی ستا وئی حیاء پا استلاع کی ستا وئی حکم دا حیاء سدے حیاء پا لغت کی ستا وئی علا حیاء پا استلاع کی ستا وئی اقسام دا حیاء او حکم تو میں وئی لکا سلو الخبر حیاء پا لغت کی ترک تا وئی حیاء پا لغت کی انقباض النفس توائی دوالا معنی ہے کنیش چیو نفس کی انقباض راشنو بیا ترک کیاو تا ما تا یو سڑی ہوئی چی لگون دے داغا دے راشن تا تا روڑے در بانا باندے خورم زما حیاء را دی جی رد بشران علماء ناس تی زنا ورزم نو انقباض النفس میرا چی بشران علماء دی سر نکین نو دا ترک را گئی نو دوالا ویلشی چی انقباض النفس سر ترک سی لازمی نو دوالا ویلشی حیاء انقباض النفس تموی ترک تموی او پیستلا کے حیاء سے تموی انقباض النفس عن ارتکاب القبائح انقباض النفس شابا عن ارتکاب القبائح یا انقباض النفس عن القبائح ویلشی دا قبائحنا نفس کے انقباض را وستل ترکوال اس مولانا سیب راشا حیات و قسم دا بلکہ دیر قسم دی مولانا وہ دا ابتدائی دو قسم عالم یہ تقسیم بلم کو بالحال دو قسم عالم وہ اے دا دی دو قسم نبخ کے اعتراض کو یہ اعتراض کو فقبل ابو قسم راشی سوال دا کم چی حیاء خود طبعی دا دے انسان دا وسنا باہر دا نو ولی شعب دا ایمان گردائی شعب دا ایمان خدا دا کدی او نقل دا نو صدا با ملوش شعب دا ایمان دا کدی او نقل دا لوی اجر نبا محروم شے دا شعب سو فیدے شوایا کدی او نقل نو صبر آشے لکا لکا منظر ہو جا اگا شعب دا کدی او نقل وبال دربان دے رازی او بعد شعب بعد حیا اغدا الو او بعد شعب اغدا چتا باند و بال خود راضی خود لو خیر نہ محروم ہے گلا کم مسکین لڑوڑے ورن کے وے خدایا تمہارا طالب ان خوب ہے کے سمے وے حیا اغی تا وے کدی پون کلاس راضی وایا و بال راضی لک سموز وغیرہ شعب شعب حیا نہ شعب شعب بعد اغدی کدی اون کلمی و بال راضی لک سموز وغیرہ او بعد شعب اغدی کدی اون پرچار محروم ہے گے لو خیر نہ مدا خود طبیعی شے دے مدا و بال والے آیا خود طبیعی شے دے تو جواب در تکو مولانا دو قسم حیا دا یو طبیعی دا غیر اختیاری یو عقلی کسبی دا سمے ہوئے
هلا ما سروها يو عقلي دوايا غير اختياري سميوي دي تأثير ودم يو طبيعي دا غير اختياري طبيعي غير اختياري او دوام كمي ودا بل عقلي كسبي دا مثال دا دوارو دركم جدا بيشي طبيعي غير اختياري سو لك ما شم شرمي يو ما شم دي او سوق ورطوي جرا شمالا نمور بلار لوردي بل نوردي شرمي حياتي دا کما دا لکا دغه په سکول کې نه رځ ذکرې دې ماشوم په سکول کې نه رځ ذکرې کالج کې نه رځ ذکرې دارالعلوم کې نه رځ ذکرې مور ورته نه ده خولې مور خو پرې چرچاله ورځي دې د حیات طبیعي وي دا غیر اختیاري ده په دې انسان مکلف نه دی د دې په کولو کې ثواب نشته نه کولو کې ګناه نشته او یو حیاي عقلي ده اختیاری دا اغا حیا دا چی پاس بابو بینای بچا باندی بینای مولانا پاس بابو باندی بینای اغا حیا دا چی چا باندی بینای پاس بابو اکا بانگی ہوئے او نور خلق دول منزل روان شو او تام حیا اوکلا او جر زمان ولی سبب دی کنزم دا خلق بودی مردارا اسی دی پینزش پیتا گزا گیر پریخیر مردارا اسی دی گیر پینزش پیتا پریخیر گزا مولانا بیجگر صاحب دے خدای پاکو برکی دیر خط تعلقی ہو پا دے خیر وقت کے با اغا جماعت جوڑا ہو جماعت بیا جوڑ شو نو چی سوک بام تا پوست لا ورا دل بی پیسے ہو باسا تا قانون ہو دا غا چی تا پوست با سوک ورا دل بی سکوا پیسے ہو باسا او تا سی پیسے نا جیب تا کو دیکھ رولی رو باسا نو ما تا چا اوے چی میزر بیجگر مجھے تا پوست ازم بی میرا بانیو کا پیسے گاڑی کی پریدا پریدی دینا غونڈے لی یو مولی صاحب ماتا یو قسم پا خدای درے جے بیرا لے اولا ٹول غونڈے دے ہوئے ستے غونڈے ہوئے ستے اگر سر سکے نو مام پا جے پی او دو درے سو روپے پرے خاو دے او باقی چی میں بگاڑی کے پرے خاو دے ما با سر مشتبیم کولا نو جی سنگا زوارا لما او تا پوز مختانا میں اکلا ماتا بھی خبرے مائنہ جی پی جمع جوڑا ہم کانا میں تو کٹ کے پروتی سنگ جوڑا ہی جمعات جوڑے کٹ کے پرو دے بالخت ریڑا روالے جمعات جوڑے اگر وہ خندلنا ماں تبی جمعات جوڑو زمانہ چیز پیسے ورکوا تو مکل کار ترکار نہیں مگوی جوڑے میں دا خدای دے خوش آلا کہ خدای دے قبول کی دلا بی پیسے باسا ماوی خا میں سو سل روپے میں دا پس سل کار نکے گی جو بورے تو سیمان اگر وقت کے زمان پر خیال پر یونیم سو روپے بورے وا او دری سو روپے میں وستلہ بے خندا وا بے نور میں نشتا جے بینا خام خوابی میں چاپے کڑے ما میں چاپے کڑے ما نو ما سر بلی ہوں مرگر ودار نگی را لگو گزاوا اگر دی رو باسا ناغوی اخوا دی اخوا ناغو لسل لو پیرا وی رو باسا بی نوری نکتا بی اسی دی پمبل گی را پری خیر بلا سیدا سیکلی بی اسی دی پمبل گی را پری خیر بیسی را در نکتا پمبل گی را پری خیر نو حاصل دا مسئلے سے شو مولانا سیبا تا اس مانزه بانگ بوشو نور خلق لالل او تنده نو بیا با شرمیگی نو سببه خلق بوشی اصیر بمبل گیره پریخه ده منزم نده دا کم حیا شوا بچا بینا شوا دیو سبب چه دا خلقو دا عار نبج شم دا سبب بینا شوا چه دا خلقو دا عار نبج شم یا پا دیلا رو مانده دی ما تا گوام پا دی سوزکی که تالیمان نستی پا کم دیکی نستی پا سوزکی که نستی دا سوزه کی اگر ننده دا سینه ولی دا ولی دا ننده نی ولی چی برو ندی نخو یو لات بازم کار کی دا ننده نی ولی پا دی گوٹونو کی خدو تا جو دا پیوگی بخوا دا ننده نی ولی حیا کئی چی سوک را بانده پینشی برا پا سبب پینا کن او تانگا کی چی ناستی یا چنگ چی کی ناستی بخوا تانگی بیو تانگی نیستا نو اگر ڈڑے والی نو شاتا خدو سرم لا جنگ گئی مولانا اکبر جان سے اپنے خدر پر گو بخی دل دا شیخ الحدیثو او دا شیخ الحدیث مولانا حسن جان سے رحمہ اللہ والد محترم دا غفنا رو خود زبردست فقی ہو مولانا زبردست فقی او دا فقی نے لاواق شیخ الحدیث مدل دا کیو دیر گپیو او ہو بڑا اس پنگیر خودر گپیو دل دیو مولی سے وہ منگو تا تنگی بلاوی اگر با چے پا خولا دی استادانو لا
ناچه بدا سی تنو دا سی بغری بغری بطا ما توی سابقا وی تنگی مولا روس دور آروان دو سامان دی مخی مندی وی نو یوزل بی تانگا که ناز دو ما نرکه دا خبر نکو ما زیم کو ما خوش تاسوی راتو وی یوزل تانگا که وی ناز دو ما تانگا نو وی زمان خیال نو ما دادا والی وشا تا خزه وی اخذو خود نوم لیدی که دا سوک دی که نا وی او یغا یو خزه ما دوی چه بابا مخی زور کوا لکه شامی و سر بجنگی دیدی ما و خیال نو خوجا که دا ای ما دوی چه بابا مخی زور کوا ای ما دوی بچه دا مخی زور روز می خط می دی وی خزه تر دا چار تا دی پور ترتو نکو ارو غاگی و نکو می دا سی جتکا دی ورکا چه دا دی مورم ترتو شکل می چه بچه دا مخی زور روز می خط می دی مخ کی دا نو سو قسم حیا شوا وایا دو قسم کما کما یاو طبعی دا غیر اختیاری بلا کما دا اقلی کسبی کما یاو دا جب اسباب اسبابی اسباب دا چی سوک عار را نگی اسباب دا چی سوک را تبون گوری اسباب دا کدا پرید مواخذا می اونشی اسباب دا چی دا پرید مواخذا می اونشی سوک پی غور را نکی، سوک خبر را تاو نکی، سوک می اونه وحی، او می نتکی، نو دل تا دا حیا نکم قسم مراد دی، آه، لور سپیکر کار نکی، دا وست که تاسو خندله، آه، آغا رگ والا خبر او ره، آغا تا کار کی، او دیکی، اس کی که نکی، ماشاءالله بس تاسو مغا اغا دا دغا اغا خبری او ره او اغا سامی خبری ناو ره مخی دا حاصل دا مسئله دا شو چه حیا سو قسم شوا دوا یاو طبعی غیر اختیاری بلا کما شوا اقلی کسبی اغا چه پاس بابو بینه چه سوکلاتا کنزلو نکی سوکلاتا پیغور را نکی سوک مزربه را نکی سوک را بانده سزا را نکی داشوا سوک خبا نشی رانا پردو خودو تا گونه که منه دا سر خبری نکو دا پردو خودو تا گونه نو بیا نگوری که دا را بانده عار را نشی نو دل تا دا حیا نکم حیا مراده دا کسبی ولی شعبه دا ایمان دا ثواب دی پکی مواخذه را که پریده نو کم یو شوا کسبی اختیاری کم شوا کسبی او اختیاری اگه شعبه دا ایمان دا اغا حیا چی کسبی دا او اختیاری دستا پی اختیار که دا اغا شعبه دا ایمان دا فاغی مواخذشتا کنی که فاغی گناشتا فاغی سوابشتا اغا دی مراد دا بعد علماء سوید ما تا گوره لگونه دا دی طبعی او دا کسبی بل فرق کئی ما خوی طبعی اغا تاوی که دا انسان طبیعت سر متعلقی او کسبی اغا دی پاس بابو بینه بعد وی که پا دی طبعی استمرار او که نو عقلی تی جوڑشی کم ماشوم چه ماشوم والی که حیا کئی پا دی حیا چه دی استمرار او کی دی خود دی وقتی حیا کئی چالوردی نا دی وقتی خو حیا کئی مشرانو سر نکینی خود چه پا دی حیا دی استمرار او که و غلط مجلس که ننی نو سبال بیا گنانگارانو سر نکینی بیا باطل و خلق سر نکینی خلق وی لکه در گوٹی والی نپده که در حیا موجوده ده او پلاره موی دیچه ما شمو بیا حیاناک و سم حیاناک ده نو ما شم جدا حیا و جدا حیا نو وی دا غیر اختیاری و طبعی حیا بانده چه تا دوام و استمرارو که کم یو گرده لکه نو کسبی او عقلی گرده خو خیر دل تر حیاناک ما حیا مراد شوایا حیا کسبی او عقلی مراد را نو آغا دا ما پا وست که دا پا غیر دا مکلفه ما نو سبابم بیملاوی که و کبیرون که عذابم ملاوی که خلاصه شو خبره و سراش مولانا سیب حکم دا دوارو آیا اغا حیا چه کما طبعی دا او غیر اختیاری دا کده او نکل مواخذه نشتا سبابم پکی نشتا فیدم پی نرم مرتب عذابم پکی نشتا او کما حیا وایا چه غصده اقلی او کسبی دا نو کده نیکو نده اکلا یعنی او دی نکل نیکی دا دی حیا مانع آشوا نو گناه دی اکلا
او کدا حیا دی اوکلل د ګنا نه چې ګنا نه کوم نو ثواب دی وشو. ٹھیک شو خبر الله نه دی حیا اوکلا چې الله به خپشي مز کوم روزه کوم ډیر وی اجر دی وشو. او که الله نه دی حیا ونکلا د الله حقوق دی مات کړ لوی سزا ده ته میلاویږي. د دواړو حکم هم بیان شو او دلته حیا یې کسبي ته شوه. نو په دې انسان مکلف دی. دا موایا چې دا خو غیر اختیاري دی انسان به مکلف نه ری. خلاصه شوه. دویمې خبرې راشي. دویم څه دي؟ حیا یو څو قسمه د مولانا غوږ ورته وسکې ده. یو حیا یې عرفي ده. کومه یوه ده؟ عرفي. دویما حیای عقلی دا دبل تقسیم دی. دریما کما دا حیای شرعی دا. سمیوی یو حیای عرفی دا دویم عقلی دا دریم بوری گا پدی پیجوم تاسو اجودا تقسیم دا جودا حیای عرفی مقابل بله رازی بله اما قلتو عرف کې څوک حیا نه کوي خلق ورته څه ویه لکه دا څه قمقل دی یار. بعضې سړی عرفي حیا نه کوي د مشرانو مخکې م خنداګانې کوي مشرانو مخکې م خنداګانې کوي ټول اوس په دې لارو کې څوک سلوس سرګردي او د مشرانو مخکې موبایل راوباسي او کشه یا کوشو کشن. نو دا کومه حیا د وکړله عرفي دا چې مشرانو مخکې حیا وکړه دا کارونه مه کوه. د دې مقابل کې چې چا کې دا حیا نی مقابل یې څه شی دی بله قمقلتو. دویم حیا یې عقلي ده. څه دی لکه عقلي. د دې مقابل جنون راځي. مجنون کې دا حیا نی خلکو مخکې م پرتوګو باسي خلکو مخکې م کمیسو شلوي. دریم حیا یې شرعي ده. د هغې مقابل فسق دی. شرعي حیا دا چې الله نه حیا وکړه او ګناهونه مه کوه او که کی فاسق شوی الله نه حیا وکړه د الله حقوق پوره کړه او که نه پوره کړې نو فاسق شوی. بنده نه حیا وکړه د بنده حقوق پوره کړه او که دې نه کړه فاسق شوی. سمې وایې بیا ووایا یو حیا یې عرفي ده. زه دې څه شی دی قمقلتوب ته ووایې ده. دویم حیا یې عقلي ده. زه دې څه شی دی جنون. او دریم حیا یې شرعي ده. زه قیسه کې شو فسق. نو دلته کومه حیا ده شرعي؟ الله اکبر. سموي شرعي ده پدي ته مکلف په نور خو نه مکلف. دا دوی په جواب شو درې ته اگر مخکې دوه قسمه او درې قسمه نه شو اوس راشه مورانا سی ویو بل خبر ام کو اوس برا شو چې کما حیا یې شرعي ده هغه باندې خو ته مکلف یې هغه حیا خو بکه الله نه بم کې دا الله حقوق باندې پرې دي او دا الله نه فرمایي باندې کې دا بنده حقوق پم نه پرې دی هغې نه به م حیا کې ده مور او پلار ټول. لیکن چې کومه حیا یې عقلي ده هغه خو بتې او بس ځکه د هغې مقابل سړی مجنون دی هغه د وس نبر. او حیا یې عرفي دوه قسمه ده. څه ده وایه؟ یو مذمومه ده یو ممدوحه ده یو محموده ده. څه مې وې؟ یو مذمومه ده ورپسې ده دویم محموده ده. حیا یې عرفي عرف کې حیا بعضې وخت کې څه ده لکه وایه کنه یار محموده ده او بعضې وخت کې څه ده مذمومه ده. مثال درکوم. حضرت علی رضی الله تعالی عنه فرمایي وی کنت رجلا مزاء. کنت رجلا زه یو سړی وم چې زمانه به ډېره مزیتلا. فامرت المقداد نو ما مقداد ته ووي وفي روایت فامرت عمارا. دواړو ته یې ویلي دي یو جواب راوړه نو بلې ولېږو دواړو ولا بیا جواب راوړه. فأمرت مقدادا فسأل النبي صلى الله عليه وسلم عن المزي فقال فيه الغسل فيه الوضوء او ما بقبل ولا تبوستكو لمكانة ابنته مني. ده پیغمبر لور ما سروا او عموما جي مزي وزي ده مولا عبيد اهل ده وجن وزي نما عرفا حيا وقللا شرعا است حیا ضرورت نو عرفا می حیا وکړه. ولی اذا پیغمبر ته اذا ما نه مزید یو لوري تا سره ده او دا مزید اکثر د مولا عبید اهل نو دین بند لگا حیا کوي ویږي کنه اسینا یسخر دی مولا دی حیا ی عرفی محمود ادا. صدا محمود ادا کما ادا چې د دې حیا ی عرفی د وجه نه شریعت نه پاتې. مثال لاله درکو عائشة صدیقه فرمائی
نعم النساء نساء الانصار سموي انصار خديري اخي خديوي لم يمنعهن الحياء من ان يتفقهن في الدين لم يمنعهن الحياء من ان يتفقهن في الدين حياء تزيد التفقه في الدين مانعة نجر ديدلا خام خبي تبوسكو هذه وجنا ام سليم رسول الله مبارك نتبوسكي وكذا خذ احتلام راشي قرى دو تبوسكي نو ام سلامة والثوي و ام سليم خذ ديو شرمولي پیغمبر مبارك دي فدي بوي كذا خذ ام احتلام راشي تسو بوي كيبي نو اس دا حيانة كي بي بياني ولی شريط حكم باتي كي نو حیای شرعی خو مذموم ده محمود ده حیای شرعی سده محمود ده کیبا او حیای عقلی باندې خو مکلف نه ونه مکلف نه او حیای عرفی کد دین رکاوټ راته مذموم ده او کد دین رکاوټ نه راته بیا څه شوا محمود شوا مخ کلال شوا والحیا شعبۃ عظیمۃ تنوین ده پارا تعظیم ده ایمان نا وسرا شمولانا سیب مناسبت کم زی سر راغی در ترجمت الباب سر الیمان و بزعون و ستون شعو شعبتا ده امور ده ایمان و شمیر النرطا ده مناسبت شی امور ده ایمان و شمیر الچه سر پاس شپیت دی او یو شعبه پا که سراحتا ذکر که چه حیا شعب عظیمه ده ایمان دا داخل مناسبت ده ترجمت الباب سر شو او رد پا مرجع او بانده راغی که تاس وایت وعد فیده نرسی سر پاس شپیتت وعد دی او رسول الله مبارک و تا شعب الایمان ویلی دی او تا ویت وعد فیده نرسی او حیا چی دا یو شعبه دا یو توعد دی او پیغمبر مبارک و تا شعب عظیمه دا ایمان ویلی دا سنگه توعد فیده نرسی پیغمبر خود شعب دا غویلی دی شعب دا ایمان متعلقات دا ایمان ویلی دی پیشوی کنا نو دارت پا مرجع او شو او کتب اکی دارت شو پا مونگ بانده پا احنافو بانده نو پا احنافو زکا نجولی گی چه شعبه و تبیلی دا شعبه خارجی شیوی شعبه سی لکا خارجی شیوی پا مونگ بانده اسرت نرازی تا مناسبت شو دا ترجمت الباب سرا نو دلتا که امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا سی حدیث رو چه عد دا شعبه مو پا جسر پاتش پیتری او ترغیب مورکی چه گوری پا دی عملو کا او پا حیا بانده معملو کا او رد راغی پا مرجی او بانده هم او حسرم پا خمسو که نشتا گواری اغا اشهر اجناس عالیا او یا اهم ذکر کری دای نور شعب مشتا و دا حدیث نیو سو مسئلی معلوم شوی اغا دادی چی دا ایمان شعب اشتا یو دا معلوم شو او دویم سا دویم دا چی حیا شعب عظیم شوا او دریم پا کی او بلا خبر روتا چی تخصیص بعد التعمیم کل کل پا کلام کی حسن پیدا کی دل تراغی که دا حیا دار و مدار و موقوف لیوا نو تخصیص بعد التعمیم او که اذا لم تستحی فاسنع ما شئت بخاری کرا روان دی بس بکو مولا